مولوي سعد الله حميم د ولایت مقام اړوند د مخابرو د ورکشاپ او معلوماتي ټکنالوژي امیر وټاکل سو. د کورنۍ چارو وزارت د حکم په اساس مولوي سعد الله حميم د سمونیار په بست کې د ولایت مقام د مخابرو او معلوماتي ټکنالوژي امیر وټاکل سو، چې د کندهار ولایت مقام د بشري سرچینو او پراختیا رئیس مفتي میرزا محمد زاهد له لورې معرفي او رسمي دنده پیل کړه، چې پر مهال یو شمېر نور مسؤلین هم شتون درلود. د کندهار ولایت مقام د بشري سرچینو او پراختیا رئیس مفتي میرزا محمد زاهد د دغه امیریت اړوند هر اړخیزه وینا وکړه او همه د نموړي د ټاکل کېدو حکم ولوست، او تر هغه وروسته د ورغلو مسؤلین له لورې نو امیر د مسؤلیت پر چوکۍ کښېنول سو. په ولایت مقام کې ډېرې ادارې کار کوي، او څو ریاست دي، څو امیریت دي، څو مدیریتونه دي. په همدې اساس باندې په ولایت مقام کې یو دغه امیریت چې د مخابراتو امیریت دی، دا هم فعاله دي. دغه امیریت دا مخکې نه و، د پخوا څخه نه و. دا چې کله دلته د ولایت مقام ضرورت او د مشرتابه د ضرورت په اساس باندې دغه امیریت هم رامنځته شوی دی. یعنې په دغه امیریت کې دلته د مشرتابه د هدایت مطابق دغه تشکیل ورته منظور شوی دی. مشرانو د حکم په اساس او د عمومي ریاست یا د وزارت د حکم په اساس باندې هغه مولوي صاحب د زید لپاره ټاکل شوی دی. حکم به زه وایم او وروسته به دعا کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. تقروری محترم مجاهد مولوی سعد الله حمیم در بست کمبوتی سمونیار به حیث امیری ورکشاپ مدیریت مخابره و ټکنالوژي معلوماتي قومنداني امنیي ولایت کندهار. په وروستیو کې د ولایت مقام د مخابرو د ورکشاپ او معلوماتي ټکنالوژي نوی امیر ته ټولو په چارو کې د بریالیتوب په مخه دعاوې وکړې.